तो कैसे हैं आप? ना कूड़े मंत्र है, पर जादू किधर आ जाए? ना तो जादू की नहीं, तब इस्लाम की जायज दी नो बस जायज दी नो दिलम ज़्यादा वन तो सोला बराबर कोल गोली चुपकाला रहा तन मिस्टेक तब जगह से पाप सोच पाने वाले जी बस जायज दी सपा खबर हो गई जायज दी का ना यार अब इसे गुनाह हो गया समझते پردی کور نو رانه وی پدی کی گونه یو کس دی ماته ثبوت کی یو کس زړه ثبوت تر کوم زما مرګلو رنجانو نن سبا هر یو کس د میدی دا صاحب تکلیف لري کله چې د میدی تکلیف زیات شي هغه ته زو بیا سپور خوراک لیکما مطلب دا رې کده وبو سره ډوډۍ وخوري نو دا و به تر یخ وب بنس کی چې قبر نه روبا سی تا ویزونه مول راوړي لزت ز روپیم ته والي پیران بس منګلې کو یو من اوس خبره من یو راغسته دا وره کې چې اوا سر ته ورس مې من بیا پکې بل را پاتې بیا پکې بل تاسو د قبر نه تعویز رو باسې ل 7000 روپۍ ته والي نو داغه خونه قوم وست داغه کور خمران کو بالکل مثال به تور یو چې لا کاپ ته زویم د داته مته په قران کې وخایزه کپا کا ربو کا کمی کپی کا کپ کپ کا کمی نن کنا تکر نن کرے تخت بدی شک شک دین کل گلو کا کما کما بی کا کل بدو یا کو کا من کن کا تختی کا پرک تعویز سمر خرچ رہا جی یہ تعویز دا خرچی خبر بداو کو چیدہ دا دیموگی خبرات دنا آنے پا دیموگی بانی بیم دیتا سوئی دیتا موگی ازمان موگی با کمپنی دیگی مظلوم سر مرست کی بالکل پدی بان منگ ظالم خلاف ادری گو بالکل او تدی تم ہو گئے کتا سدل تکوئی داخلك لوټ کوي ځان مور ته پیران جوړ کړی دي پتا شپک پیران دي پتا دولس تا ویزونه دي هغه کار جایز دي کنن ز د ماشری تستا سو اصلیت خیما ته دې ته موګه وې ز دې ته بیخې موګه وې ز تا وی چې ما پتا ویزونه ودونه کړی دي ته چې سوره پیسې غواړې زی پټا بندا زی باګونه مالو زی باګونه چې تا له کوم نه ځان ولې نه کوم Oh!